ته وغواړې چې ځان په دنیا کې د هر چا سره موازنه کړې، ته کولی شې، خو مګر ستا تر ټولو لویه او غټه مقابله د ځان سره ده. پرون څنګه وې، نن څنګه یې، سبا به څنګه وې؟ آیا ته د پرون څخه بهتره یې؟ آیا له تا څخه یو څه حالات بدل شوي دي؟ آیا ته د ماضي د غلطیانو څخه یو څه زده کړي دي؟ که چیرې ته د یوې کمپنۍ CEO وې، سپورټمین وې یا سټوډنټ وې، ستا کمپټیشن همیشه د ځان سره باید وي. یو چا څومره ښه ویلي دي، که چیرې ته په ورځ کې 1% ځان بهتره کړې، نو په کال کې به 365 ځله بهتره شي. د دنیا هر انسان غواړي چې کامیابه شي، مګر خپل ځان نه بهتره کوي. په دنیا کې اکثره خلک درمیانه ژوند کوي او مړه کیږي، او زیاتره داسې ځکه کیږي چې د ډېرو خلکو سره هدفونه نه وي. که چیرې ورسره وي، هغه هم ډېر واړه وي. زه باید وظیفه ترلاسه کړم، زما تنخوا باید تر 50,000 پورې وي، زه باید یو ښه موټر سایکل واخلم، زه باید آیفون واخلم. دا واړه خواهشونه انسان اندازه کوي، بس د همدې څیزونو لپاره کار کوي. او دوهم طرف ته هغه خلک وي چې سوچ یې ډېر لوی وي، د دغې خلکو راتلونکی او هدفونه دواړه ډېر لوی وي، او داسې خلک د خپل هدفونو لپاره ډېر محنت هم کوي. او کوم خلک چې هر ځل او بار کوشش کوي او خپل ځان هر ځل بهتره کوي، هغه خلک کامیابه کیږي. که چیرې ته خپل هدف ترلاسه کول غواړې، نو ته باید خپل هدف په حصو سره وویشې. ته باید د خپل هدف د ترلاسه کولو لپاره خپل هدف په کلني، میاشتني او وړو هفتو باندې وویشې. ته باید دغه هدف په یو پیج باندې ولیکې. ته باید هر څه ولیکې، که چیرې نن دلته یې، نو سبا به چیرې وې؟ راتلونکي جمعه، راتلونکي میاشت، راتلونکي کال باید ته چیرې وې؟ او په یاد ولره چې که ته په راتلونکي کې هر چیرې وې، نو هلته باید د خپل محنت له لاسه وې. څومره محنت چې ته کوې، هغومره به ته مخته ځې، او هغومره ژر به ته خپل ټارګټ حاصل کړې. څرنګه چې د چت ته قتلو لپاره په زینو کې 1 by 1 خلاصوي او پرې خیژې، بالکل همداسې باید ته خپل هدف سټپ بای سټپ باندې مخته یوسې. او که وغواړې چې آهسته آهسته یې مخته یوسې، مګر باید یو په بل پسې یې یوسې. اکثره خلک د دې لپاره نه کامیابه کیږي، ځکه چې هغه خپل کار او ذمهواري یو په بل پسې نه کوي، بې وخته او بې ځایه یې کوي. 2 ورځې کار وکړي او 10 ورځې بیا کار نه کوي، بیا 4 ورځې کار وکړي او د هغې وروسته 10 ورځې بیا لټي او سستي کوي. په دغه رنګه کامیابي نه ترلاسه کیږي. د کامیابي د ترلاسه کولو لپاره باید ته لګاتار محنت وکړې، باید یو په بل پسې محنت وکړې، باید په میاشتو په کلونو باندې پرله پسې محنت وکړې د خپل هدف او د ټارګټ د ترلاسه کولو لپاره. اکثره خلک داسې محنت کوي نو ځکه کامیابوي، او اکثره خلک داسې محنت نه کوي نو ځکه ناکاموي. هر ورځ په ژوند کې یو څه نوی څیز وکړه، نوی کار وکړه، نوی فکر وکړه. دوستانو، دا وه زما د نن ورځې ویډیو. امید دی چې ویډیو مې خوښه شوې وي. که مو ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو لایک او چینل سره سبسکرایب کړئ.